وای زو د خیر سره د انځرو میله کوو هم به د انځرو میله وکړو هم به د انځرو په اړه معلومات واخلو یعنې د وچې انځرو دا د کندهار ولایت شولیکوټ ولسوالۍ لري خکریزوم یو څه لري ټولې ناستې در اوسه قدر منو لیدونکو هله ده چې جوړ روغ بیاست یعنی زما د یوټیوب چینل لیدم تاسو لیدونکو ساو ډیر در باندې ویاړم قدر منو لیدونکو نن د خیر سره د هر کله په سیر او تلی یم شاغلی ارغان صابوم را سره دی دا چیرې ته برای ما شام یو میسج را تکړی وو خو ما انټرنیټ نه درلود یو سار چې میسج واورې دی وای زو د خیر سره د انځرو میله کوو هم به د انځرو میله وکړو هم به د انځرو په اړه معلومات واخلو یعنې د وچې انځرو ارغان صاحب را سره دی ارغان صاحب جوړ په خیر منیر خان هیله ده چې ښه به یې اولیدونکي به هم جوړې تو خو چې ما ووینې بیا کې مرسته دا کې چې څنګه یې او چیرې ځه ځینې وخت بس دغه ځایونه بیا په تا پورې اړه لري کمرې ښکار سي نو منیر خان ته مې تېره شپه میسج وکړي نو میسج یې ناوخته کتلی سهار وکتی بیا مې سهار زنګ شروعالې مال راځه چې ولاړ سو پر وچ انځرو باندې ستا دپاره یو ښه ویلاګ جوړېدای سي نو وچ انځر د افغانستان د ډېرو مشهورو میوو څخه دي ذایقه یې هم سمه ده د شکل له مخې هم په نړیوال بازار کې ډېر پیژندل شوي دي او ډېر نړیوال بازار لري نو د کندهار په شوراندام کې یو غټ مارکیټ دی دغه د انځرو کاروبار پکې کیږي نو که چیرې موږ مخکې سره یو ځای شوي وای کیدای شي هغه لندې انځر به هم در باندې لیدلی وای خو که چیرې ژوندو هغه انځر به هم در باندې وینو خو اوس یې وچ انځر ووینئ نو مننه قدرمنو لیدونکو وام اورېدل صحیح دی چې ځو د خیر سره د شورندام کې یو لوی مارکیټ دی چې انځر وچ انځر پکې خرڅیږي انځر خو نو تاسو ته معلومه ده چې ډېره لویه ذایقه لري د افغانستان د هغه بهترینو میوجاتو او ګرانترینو میوجاتو څخه دی نو قدرمنو لیدونکو تاسو خپرونه در پای راسره وګورئ چې در هغه شورندام پر رسیږ تقریبا 40 کیلومتره لار ده شاوخوا نو دلته لږ ده 2 کیلومتره به لس کیلومتره وګوره لاس کا پنځلس دا پنځلس خلاص کا پنځلس پنځلس کیلومتر که پنځلس نه شي نه چې دا دوره سه پنځوم پر کېږي نو زه درغه ساعت درغه ځای چې زه برابر تاسو ته د خیر سره دغه شاو خاصم هم دشکارا کو د کندهار ولایت ترڅنګ د افغانستان نور ولایتونو بو تبونزو او دغه هغه مشهورترین میوه میلې ځایونو ټول به در باندې ګورو نو تاسو ویډیو در پای را سره وګوري زما یوټیوب چینل ته سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ د خپل ملګرو پرې عمر رسوي کچیر په خارجي مملکتو کې یاست نو کندهار په خپل کور کې را سره وګوري قدرمنو لیدونکو دا چې ده دا ډېر غټ سړکونه دي یعنې غټ رنوې ورته وایاست موټر وی ورته وایاست هر شی چې ورته وایاست دا نو د دورای څخه نیولې بیا در کم ځای پورې در ترنک شرن در میدان پورې در میدان پورې بیا دغه پراخ سړک بیخي ښایسته جوړ شوی دی هم سړک دی هغه موسیقار چې روان دي موږ هم روان یو دې خواته چې بل سړک دی مابین کې ګلدان دی خواته بیا بل هغه کوچنی سړک دی نو قدرمنو لیدونکو د میوې در مارکیټ را تیر شو اوس د خیر سره دا دی مخامخ د شورنداب کوتل دی د شورنداب کوتل دی بیا نو دا صنعتي فابریکې شروع کیږي د خیر سره رستای جنوبي ده او چپای شمالي ده نو جنوبي ساحه ته ځو جنوبي ساحه ته ځو هلته به د خیر سره د انځرو مارکیټ ته ولاړ شو د انځرو یو
کارخانه ته بولار شو الله د به خیر سره تاسو ټول معلومات ترلاسه کړئ. خدرمن لدونکو راورسیدلم دلته دا د انزورو یو ګدان دی یا سرای دی په دغه ځای کې انزر راوړل شوی دی د دې سره جلا کیږي بیا هغه دی پیکو تلویزیون کټران تلویزیون راته پکیږي بیا چې چیرې ځي دا هغه څه به معلومات ترلاسه کړي نو اوس ته خیر سره تاسو را سره وګورئ چې دلته انزر پر څو برخو باندې ویشل کیږي دی خو د شکرپاره جوړیږي دا شکرپاره د چې څخه جوړیږي دا هم را سره وګورئ دلته هم خلک اخته دي فکر کوم سره میدی او دې خوا ته بیا انزر چې دا انزر سره جلا کیږي هلته دننه پیکیږي مخکې مې وویل دا چې چیرې ځي تاسو ویډیو تر پایه سره وګورئ د خیر سره ټوله معلومات به د خیر سره په دغه خپرونه کې درکړو او ډېر ښایسته ښایسته انزر چې دوی په وینا سره وایي سږ کال یې بازارونه هم ډېر لوړ شوي دي او ډېر ښایسته سوی له شکمو په دې خاطر سره چې تاسو مرزونه وکړل او بارانو دا هیڅ مشکلات سره جوړ کړل نو را اصول چې دي ان شاء الله ډیر سم دي بازار ډیر سم ان شاء الله دا ول سره چې د خسوي دي شپ شکه ما په شپ پروش رسي دا د کندهار ولایت شولې کوټ ولسوالي لري خکري زوم یو څه لري او بل کلات ولایت زابل ولایت کلات یې لري دلته خو نو دا انځر چې دی موږ بیا هلته په هغه اډر پسې چې هر رقم د اډر یې دلته خو نو ده بیخي د څو رقمه ډېر رقمونه کېږي پښته کوالې چې لوړ چې هر رقم دی اډر وکړي هغه رقم انځر موږ رانیسو بیا چې نو د هر رقم که کمزوري یې که زورور یې هغه پر خپلو کټګوریانو ویشو هغه سې کوو اوس د ښو انځرو نرخ 8500 افغانۍ 9500 افغانۍ داسې شاوخوا وو په خاطر څو دي نو دا تقریبا د اول سره سره د دوه نیم زورو سره د دروش سره غونو سره روان دي واستر د ازر سره موږ هندستان ته صادرو په واز هندستان ته موږ دلې نه فرڅو ګډ هندستان ته است هغه مشکلات ستا هغه مشکلات ستا په خلکو پر پاکستان ته په خلکو کې ش خلکو خراب خلک ستا کاروباریان ستا او دغه سره دغه ولا خلک ستا چې دا کاروبار نه کی مازیو د بيداری کې یو دغه کې نو دا وسم ستانه خو موږ به دا سکو د تجاران د دغه استاد کې چې هغه شو خلکو ته اعتباریانو ته ورستی د غوسر کاروبار کې ډیر د خو ډیر شدي چې اوس د هند سماسي او د نورو ملکو ته وسی د نورو ملکو شکایت وزي د موږ تولیدات په شپ په شپ پروش ورسی ډیر به شسی د موږ د خلکو د ټولو خلکو د موږ د بزګر سنیوالیا در مټروان او در کارګورو در تجارت در ګورګو د کاټن والا د کارخانه د دا ګورټو پیدا ده د ملک راسه حتا په عمومي سطح د ملک ډیره پیدا ده دا ډیره شته چې دا نور د یو دوته زمينه برابر سي چې اته وم لارس کدرمنه لدونکو هغه خو د انزورو معلومات ترلاسه کړل څنګه بازارونه او پر څه ډول و دا یو اوس بیا رالو دلته پیکینګ دلته پیکیږي ټول سم سم انزر سره پیکیږي کټنان تلویزي ټول کارګر سره تاجي د دې څخه به هم بعد د خیر سره معلومات اخلو او زه اخوا ته ورسم او دلته ډیر کاشي لري نه هر یو جلا جلا اخته دی کاکی سلام سی سلام علیکم جوړ یاست بده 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 دغه په شراو نن دا ټول جریان په شراو نه ویل دم کو زه دا داجه په توان وی اند په پیه اخوا ته ته دی اخوا ته پیږي
دا ما په بیک گراوند کې تاسو دا ځوانان ویني ټول اخته دي هغه دا بیا دا ځوان انځر ورته راوړي د دې پروسې په موږ خبر کوم د خیر سره تاسو را سره وګورئ دنګ کو زبر دسته دا یو کاتم علا په شین یو کاتنام بس کی دام دار چا کار نه دی جوړه په خیره ولرته ست دی په خیره دی اپون دا چا کار نه دی داخلو زکر وارد اصل کپانه چې دی او داخلو کې کپانه نه راستو نه کپانه سره ای دی نه دا که کټنه ده دا ورځ څو دنه په نو هغه څنګه چې سار په خپل بجو مخ شنو در ماشان در ته بجې کړو سار در ته بجو پرې ته بجې سار پر څو بجو تک شې نه شپږ بجې شپږ بجې شنو دا څو ساعت کار شو عادي تقریبا دا زموږ د پیدا چې دې چې دې کې کار دی نه دا څه څه زنا نه در زنا ولا دا پر زنا ولا دا زنا ولا دې کې دا څه کې اختایه داس میدا میدا او یو وخت نو پاس ټانکس بالا خامخ انسان دی زما په کوین زاجکا دیس زما ولا کنه نو لا کوه برما مش مې ما کو زمزمې ولا دی او غیر دی پدې چې زمزمې او غیر کوي څوک او ګانټه ته چې ناس دی هغه زمزمې ولا دی اجي صاحب ته څه کار کوي تاسو زمزمې کاروبار او څه چې کار کوي ته دا سره غلې مزار تختل بزاجي کوم څه وو د دې سره په پمک نه وو د دې سره د آدامې دیوالان د دې سره د آدامې ولانو داسې د آدامې نه ریښه ولانو په څه ټیک په مخ ته ځي دا خو موږ سره د مخه کار کوي دا نو موږ په څه وي دا لا په څه کې دا څه په دغه څه په دغه دغه څه په دغه څه په دغه څه په دغه وو سرمایدار اوس بلاري دا غته وو دا څه ورته څه دام سرمایدار اوس سرمایدار سلام لاړی د سرکې د لاړی او پروس کار لاړی دا پروس کار لاړی د سرکې کار لاړی نو ته دې ناسې تر اوسه سیم نه دې ګټه لیدونکو دا و دا پروسس دا کاتن په فورا کاتن نن په کېدل او اخته انځر سره چلا کېدل او دغه فات ساجه صاحب لار دی ساجه صاحب څه وکړ بس شکر راپور مو جوړ سر راپور دی جوړ کی او فات ځوانان خپل دي دغه ځوان سره بزه یو څه غف چا په لګو یا ستدي استریم خاصه جوړ پکې ګراتي دشه جوړ پکې ګراتي خاجب زکه دی والا کو شاجه زری اخلاص او تاسو دا کار کې دلته دا د ټکول کار دا ټکول ته درې کالم نه کېږي درې کالم څه دا هغه خاطره جره سوه تا مخ کې راتو نه تاسو چې مو نه میکون دا اول شپو کې خامخاسه مې تاسو یاد رجینی ولی مغای کیه بلد نه کښ کړی
یو انسان دی نو خاما نو بیا ورس سره عادت سی ها و تو سره عادت و کم مشکل نسته څه دغه دی نو لاس مو دیو مو چی جدا خو لاس زور غواړي داس ولاس نو چی جدا ورابر داسی سوخت کی نه معنی څه دغه کیل کر ور لاس داسی اړه بیا ورزشت بیا دی او نو ورزشت دا ساو ژه ماشاءالله ډیر به راپورته سی کی یا دونه زور نه کوي دا دونه زور نور سره کو بیا نقطه به پکار کله چې کای چې زور نه کړه خو په زور سره کیږي یا نو ګرره بیا ته زور سره کار نه کوي نو دلې څنګه اخته په روزانه په چکا سمول ګری خپل تخته او په چکا باندې اخته ته څنګه اخته یا موږ په روزانه باندې اخته څه کارونه چې سم دي خوشاله او الحمدلله اجازه شکر دي ته خوشاله الته دې موږ ګری او بل زغم وله مې په وخت کې دې خوشاله اګه د دروازه در کول په وخت کې د کار کول په وخت کې په څه وخت کې بس د رخصتي په وخت کې خوشاله چې د رخصتي راکې څه نو د رخصتي په ورځ کې بیا چې ښه ها مره مې اوسایې یو ګرځ ورته منځري اوه چیرې چې د رخصتي په ورځ کې په الله دې خاصه یې زنه زنه ای ځای ته بلار ثای نه مې ته بلار ثای چې وګرځې څه بګریش کې مایان مې علاوه څه بګریش ته مایان د بیلیا پرځې اوه والا نو راځای مو نصیب سو درا غځای بزو نو چې دا ستاره مې لوسه مل بیش ستاره زنم د بل روزانه ده تر ما په جزام ډیر شي یا ځوان نه راکې شپږ سو غانی راکې شپږ سو غانی لرځې ای په نن نه راکې شپږ سو غانی کې دا څه خاصه ده دا څه خاصه ده مصرفونه څنګه مصرفونه ډیر دي و شکر دی روخصیت دی بالا یا ډیر دی شکر دی اجازه شکر دی چې ډیر دی ډیر مننه کور ودان خیر اس سه د دنکو داس په لار څو تاسو په سرایم د ښکارا کوم په سرای کې هم خلق احتاج دی فاطم دغه دی انځر سره او والا کی سره او استاد سره ما به خبر نه دي کړی دی به ستړي سا وي څنګه استاد کیا ستړي مسه څنګه جوړه په خیرال ته خیره ته مال فکر دی وای دغه دی وای دا د انځرو تکرار استاد دی دغه استاد یې په کم ځای کې ده ستره تو وای چې څه شي جلا کول ډیر زور غواړي دغه سره سمې ده ډیر زور غواړي څه شي زور غواړي یو څه کینو استاد دی چته اسمانه دا شلارته یا ډیر شلارته مثلا یالاس یا پنځه لرو چمو جوړ سمونه دی دا چا د پنځه غواړي څو لاس غواړي څو شل غواړي ته دا سبه شین زرجلا کړه هغه به تاسو کوشمانه ار لاټ خپل ځان ته پر خپل تقسیم پر رنگ په کندواله هغه د مژه ایو معنا دا تسل کټنه لاټ پروت دی هغه ته یو رقم ځي رنگ یې ویندې یې دا چې بیا کټنان تم از ته ودار کمې و نه بیا چې هغه سی لاټونه سی و معنا کار اخلاص په یو متر سره دا کټوا واره شي بس ته ډک والا و چې بیا ډک یعنی ته مثلا درانور ډیر احمد پور ته لري سفیر ته وای دی استاد دی په پیسه او بل څوک ودونه ډیر نه پخې خدای دا ګران به شي او دا خامخا سمنه سی خراب ډکه څونه وخت کیږي چې دا کار شروع کړی دی او بیا دونو سره مختصو چې تاسو خراب انځر جلا مل میږي چې انځر جلا د کمال میږي زه خدای سم چې معنا یو کښنه یو زو شو د کوټه سس شنه کې وي سوال خپل باغونه لرم سس نو ما جارلس کال کې جوړ سر سره زما شال جارلس کال زه چې سر سره چې په ټکاو سره اخته په روزانه په په ټکاو هلته ځینې ټکداران و هلته ډېر خوشحاله و ته هم ډېر خوشحاله شکر شروع سره چې معنا یو کاروباري ګولا رسید برنه سره سه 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 نو کله چې دا لاړونه سره اړه خام خابه وخت چې به کار سه غزلی بوم د ځان سره وای کیا یو یاره خو دې خاص سره مینه نه لرم سه د چې سره مینه عاشق دي د چې سره ګردان سره مینه لرم سه د شکر کم یو زمزما ورته کی دا غيو و دا به زمزما ورته ته ته به زمزما ورته کی ها تو زمزما را تو که ته څنګه زه کم یا کی نو خو نو ته می زاو یا هغه وای وای زمزما ای زاو ته یو نو شاګر جام وس نو شاګر دې تر شول یم ما شاش کار څه ان بلدا کور ودان څه سره یو نشو وجا کوم پی څه اخلاق کوم پی نزی دي نزی په ناس کې چی شي درکې بلدا شي زه و غرام هغه شي څه نو خو زم زمي په مرتا کینو او کوه ما هغه بس ودا کا شرمیر نه و شرمیر جا ته ما دوه ته دا غزل را توه زه د سلام را دوه نه خلک نه خو دې په یاخ تاسو سره څه اوس یو شی وای
وس بعدا خو ونيا كم شي وس يا شي و نو زدو يا ليك ولا كشينا هادي استاذ ورتو استاذ بخلوخو بكيف هو ما نشوف يزامي خدكم زين سامي سامي بروتي نو ديوا استاذ واي واي سامي بروتي خير فروان لري كشر هسه كشر دي دا كشر دي استاذ زعما درتو كشر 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 انا مو سبيل انا وزي كشر اصله كشر زمزمه ورتو اجي غاتك بني راس وزي كشر زمزمه تكيه نو كدر من لدنكو او كلنجر وخطلب داو د دې سره يوم يو ګړې کاپ شاپ ولا کوي او د خیر د انجر پاړم انجر جي او در کوم ځایو پرې او خبر سول حال ته پیکینګ لښ کې ځاګه پیکینګ معلومات مهم درکړل څنګه پیکینګ تر سره کیږي او څنګه سره پیکي نو را سره وسی چې مخته نو چلرو زه دا غم دا انزور په مابینس کې ولاړ یم دلته ډیر زیات انځر پراته چې شاوخوا سره ګورې دا مخکې مې درته وویل چې دا د کندهار ولایت د کندهار په سطح باندې د انځرو سرای دی زه دلته راځي دغه انځر او دلته نو دا کارګر اخته چې د کومو ځایو څخه د لیرو لیرو څخه سیمو څخه یې راوړي دي نو بیا د دغه ځای څخه بیرته ځي نورو ځایو ته نورو هیوادو ته ځي نورو ولایتو ته ځي دا یې دوی ترین سرای دی بیخي زیات انځر دلته پراته دي